Bismillah Rahman Rahim. Assalamu alaikum. The Pashto the computer mobile tutorial ki zitas dokshan did wem. The run tutorial ba inshallah merda the online earning bariki. Taksar merda khabar o kuchi online sarai earning kawalisi. Nodir khalak da soch kich da ya drugdi ya fake khabarada ya isi afada. No yakinan chitrago yu insan khpal pastur guband yu shay one min yagat da yakin na kijim. دغه سره سره چې دی د آنلاین ارننګ ډېرې طریقې دي پی ټی ایس دی پی ټی سي د ایډسنس دی او فوریکس ټریډنګ وغیرہ وغیرہ نو بیخي زیات طریقې دي لیکن سټیپ بای سټیپ به موږ انشاءالله هره طریقه ګورو د نن چې کوم زموږ ټوټوریل دی دا د پی ټی سي په باره کې دی پی ټی سي مطلب چې دی هغه پیډ ټو کلیک یعنی تاسو کلیکس کوئ دغه به تاسو ته ارننګ در ملاویږي داغه د پاره بنیادی چې کوم شی دی هغه ویب سایت دی چې ویب سایت ته به ته وزیت کوې ویب سایت به تاته در معلوم وي چې دا ریئل سایټ دی دغه په باره کې به ته معلومات کوې نو چې کوم ټیم ته معلومات ترلاسه کوي ستا ته یقین سو چې دا ریئل سایټ دی او دا چې دی پیمنټ کوي دغه بعد به بیا ته په هغه ویب سایټ کې کار کوې د دې طریقه داسې ده لکه زموږ د عام ژوند غه چې دی کوم ټیم موږ کار کوو نو یو دکان خلاص کو یا یو بزنس شروع کو داغه د پاره مش په بینک کې یو اکاونټ جوړ کو نو اکاونټ کې به زمش پیسې پرتی یا د کاروبار چې کوم پیسې هغه مش پر اکاونټ ته راړو دغه چې بته آنلاین پر انټرنیټ باندې به هم خپل یو اکاونټ جوړه درګور داول به ته یو ویب سایټ چکه چې کوم ویب سایټ چې ته کار کوي آیا دا پر کومه طریقه باندې ته پیمنټ ترکې نو دا وخت زما سر چې کوم یو ویب سایټ خلاص دی دا دی newbox.com دا یو پی ٹی سی سایت دی پی ٹو کلک سایت دی دا دیر وقت دا ویب سایت کار کی انو چکا لان دی باٹم تا سایت تو گره دل تجمه سره یو چو کمپنیانی دی لان دی چکا دا ماوس کتا سی بینی انو دل تجمه سره پیزا دی پی پال دی اور سکریل دی دا غا ترا چی دی زمین ٹرسٹ ویر دی ٹرسٹ ویر دی دا چکم سایتو نا دی دا آنلاین بینکنگ سایت دی دا چی کم ٹیم ستا سی پیسا ٹرانسفرس و دا سایت تا نو پا دا تاسو پوسی چې بالکل ستاسو اوس ارننګ چې دی هغه ستاسو په لاس کې سولو اوس هیڅ خطر نشته نو دا ورو درګور داول به ستاسو سره په بینک اکاونټ دی دغه بعد به تاسو کاروبار شروع کوي نو په دا کې کوم سایټس د لاندې شو کړی دی په دا کې یو چې دا pizza.com دی د دې په پاکستان کې پیمنٹ ته کوي سي د پاکستان ته پیمنٹ دا ویب سایټ باندې په پاکستان کې ته پیمنٹ راځي سي دا نور کوم اکاونټس دی د دې پاکستان کې فلال کار نشته نو لیازه زه به اول په pizza.com کې به خپل اکاونټ جوړوم یعنی خپل بینک اکاونټ به جوړوم نو اول لپاره به زه pizza.com خلاص کوم سایت چې موږ سره خلاص شي د دې بعد به موږ دا ساين اپ کلیک کو د رجسټریشن وکړو دا چې ویني دا چې موږ سره آنلاین بینکینګ دی پر دا باندې تاسو خپل ماستر کارت ویزا کارت چې دی هغه کنیکټوالی سي هغه په ذریعه باندې خپل پیمنٹ تاسو راستلی سي نو درګور دا اول به زه ساين اپ کړم دلته ساين اپ بعد اټومیټیک انټریز مې سره پاکستان سلیکټ کړی دی پرسنل اکاونټ دی که بزنس اکاونټ دی هغه تاسو خپل دغه دی چاري تاسو سلیکټ وي فلل به زه پرسنل اکاونټ به سلیکټ کوم د دې بعد زمې سره سولټیشنز کوم دی هغه به مستر اور دلته نمبر کولای سي خان هر نوم چې تاسو خوښی تاسو ورکولای خپل ایمیل ایڈرس به ورکی نو خپل ایمیل ایڈرس ورکی پاسورډ شي هر شي تاسو مرزي تاسو خپل پاسورډ ورکی یو شی یاد ساتئ چې په پاسورډ کې کوم چې تاسو پاسورډ ورکی په هغه کې به اپر کیس یعنی یو بیسیک به یو الفاظ خامخا غټ لیکي فور ایگزامپل زه یو غټ الفاظ مې ولیکي دغه بعد یو څه نمبرینګ به خامخا کې شامل وي 1 2 3 او دغه بعد به ګیټ سټارټډ باندې کلیک کی تاسو وینئ چې دا ټیم ما سره اکاونټ جوړ سلو او دوی ماته وایي چې ټو کنفرم دټ دیس از یور ایمیل اډرس یعنی کدا ستاسو ایمیل اډرس دی
نو مش تاسو یو ایمیل درسته دی خپل ایمیل چک بیا د خپل اکاونټ کنفرم کړه نو چونکه زما اکاونټ دی هغه د جیمیل غدی نو زه به جیمیل ویب سایټ خلاص کوم هغه بعد خپل په ایمیل خلاص کوم دا اول مستر شدی ایمیل لوگین کیجی دا وخت ز خپل اکاونټ کې لوګین سولم نو تاسو ویني د pizza.com زما سره ایمیل پروت دی چې تخلاص کې د کنفرمیشن ایمیل سره پروت دی چې هغه ته کلیک کې نو ستاسو اکاونټ به ویریفاید سی او کنفرم به سی چې دا ستاسو لیګل ایمیل اډرس دی نو دا د سیز مش سره ول دادی آنلاین اکاونټ یو جوړ شو آنلاین بانکینګ تاسو ویني د زما اکاونټ دی د زما ارننګ ښکاره کوي چې دا وخت مش سره په اکاونټ کې It's earning is the $0 mish account ki prati di. Now, us ba zara sama newbox.com ta bara sam da ta badam register kam. Chunki mish account khlas sulu, no us ba mish khpal kar business shuru ku. Username chdi aga username kari uta sur ku yurko wale si. Di ba da password di. Password am ar password shi stas marzi ta iskwal password ko wale si. ایمیل اډرس کې به سیم هغه ایمیل اډرس ورکوي چې کوم تاسو استعمال کړی دی دغه په دوران باندې پیزا ډاټ کام غ او ریفرل چې دی دا که یو چا تاسو ته مشوره دی ویب سایټ درکړي هغه تاسو استعمال و ریفر په باره کې به تاسو مخ ته ګایډ درکم فلال چې دا سی سکیپ کی دا اور ډیټ اف برث دی هغه تاسو سال ورک یاري او سال ورکوي ال اے آر پی آئی دا سیکیورٹی او کوڈ دی دی ویریفیکیشن غا اور دا غبا دا کنٹینیو دا وای وای دا یوزر نیم اڈیز می سر موجود دی نو بزا وانو سر شامل لکم نو که دی سی بیا دا اکاونٹ نئی پروفایل چې تا پر لپاره کې خپل ډیټیل تا ورکو د دې بعد به کنټینیو کلیک کړئ کنټینیو بعد تاسو ویني چې دا اکاونټ زموږ سره رجستر شو نو د دې یو ویریفیکیشن کوډ راځي چې هغه کوډ تاسو ته درستول دي پر تاسو پر ایمیل اډرس باندې نو خپل ایمیل اډرس بل ته بیا چک کوم تاسو نیز ما سره د نیو باکس هم یو ایمیل را لای ایمیل چې خلاص کی زموږ سره به یو ویریفیکیشن کوډ یا کوډ کاپی کړئ او دلته راسي دا پیسټ کړئ او د دې غو بعد بیا زموږ سره چې بیا یو سکیورټي کوډ آر دبليو ډي دبليو اف دا دې کلیک کی او دا غو بعد چې د رجستریشن زموږ سره اکاونټ کنګریډولیشن رجستر شلو د دې بعد به ز اکاونټ لوګین کوم لوګین بعد به ز خپل یو یوزر نیم چې مارک کړیو خان 31 او د دې غو بعد پاسورډ او د دې بعد چې دی لوګین دا زموږ اکاونټ دی چیرې چې وس مش خپل کار کولای شو دا تاسو بولئ دا یو کیسه مش سره یو دکان دی چې مش خلاص کی او د دې ارننګ به بیا مجال تاړو دا وخت دی د دې کار طریقه دا ده چې تاسو به اډورټایزمنت ګوري چې کوم اډورټایزمنت دی ویب سایټ تاسو تر کې دا ګور دا وخت مش سره دی وی اډورټایزمنت دا کلیک کی دا سو اډورټایزمنت مش سره پراته دي چې مش دا ویزیټ کولای شو دې د ارننګ چې کوم دی در ویب سایټ لاندې تل کلی 0.001 او یو دی هغه تاسو بونس دی غدر ملاویږي ای واځي به دا تاسو ته چې ارننګ په دا کې به خې زیات سلو یي تر څو فرستاسي ریفرنس یعنی ستاسي انډر کسان کار کوي هغه خپل ویزیټ کوي هغه هم دا ایډز ګوري هغه ته خپل ارننګ ملاویږي تاسو خپل ارننګ ملاویږي نو دا سره به زه دا سایټ باندې کلیک کوم او د بعد چې دی دا ریډ کوم ډاټ دی په دا به کلیک وای نو په دا اکاونټ دلته یو نوې ایمیل اډرس خلاص کی دا ټوټل چې کوم د دې اډز را روان دي دام پی ټی سی سایټس دي دام جنوالې سي د دې ټوټل ارننګ چې دی دا به یو اکاونټ pizza.com ته به د دې ارننګ زی د ګډ ویب سایټ غتاس دا ویني چې اډورټایزمنت شې دی هغه ویلیډیټډ سو یعنی پروسو د دې ویب سایټ بعد به زه دا برخه بند کوم دا یو چې کوم کلیک وغل ما سره پروسو دا غسی دا دویم کلیک دی د ویب ویزیټ په وکی ویب سایټ ته دلته به دا چې کوم لوډینګ دی پروسی نو دا چې تاسو ګورئ دا اوس دا دلته کې بندوي یالته بندوي دا چې یو ارننګ یو طریقه ده
اور دے بعد چې بیا بل سایډ ما کلک کی بل سایډ خلاص شلو دا چې کوم سایډ دلته روان دي دا کلک سنس دی دا نور چې کوم سایډ دا اکثر چې دی پی ٹی سی سایډ دی لیکن دا پی ٹی سی سایډ کېدای شي ارننګ نور کی یا کېدای شي فیک کی لیکن یو باکس کوم دی دا ډیر زوړ سایډ دی او دا ډیر وخت دا پی ٹی سی کار کی زکه زتا ستاول د نیو باکس مشوره در کوم چې نیو باکس تاسو جوائن کی پر نیو باکس کار وکي نو لږ بس تاسو ته کسر خلاص دا غبار بیا بس بل سایډ هم جوائن ولې سي دا چې تاسو ګوري چې زما سره څلور کلیک سم او کو اور کم چې دلته ایڈورټایزمنت تاسو ویني لوړ د خان وان څنګه ته 0.00 در روان دي نو اوس که زه خپل اکاونټ ته برته ولاړ سم خپل نیم کلیک کوم تاسو ویني چې زما سره ارننګ چې کوم هغه 0 او 0.004 دا زما ارننګ دی واضح لري چې دا سیس په ځین کې دي چې یو شی چې دا ار سایډ خلی او پالیسی چې هغه پر $100 باندې تاسو ته پیمنټ کوي نو دا شی بس تاسو په ځین کې چې تاسو دا اکثر ویب سایټ چې دي هغه $2 مینیمم چې هغه پیمنټ درکې چې کوم ټیم تاسو په اکاونټ کې $2 نو دا هغه بعد بیا تاسو پیمنټ اخستلی شئ پیمنټ طریقه به هم بس تاسو ته دروښیم چې پیمنټ به څنګه اخیستل کیږي خدا یو شی چې خامخا به ستاسو سره کم سه کم $2 بیا تاسو پیمنټ اخیستلی شئ که ته داسې وینې دلته د ماوس دی ما دلته یور پیمنټ باندې راوړئ دلته لیکل دي یو کین اونلی ریکویسټ یور پیمنټ وین یو ریچ $2 یعنی مینیمم چې ستا ارننګ $2 سی بیا ته پیمنټ اخیستلی شئ $2 به بیا څنګه پر کیږي ډیلی به تاسو دا سایټ ویزیټ کوئ دغه تر دا ایډز به ویو کوئ ایډز به ګورئ او دغه بعد به دا سایټ بندوئ نو دا ستاسو بزنس طریقه ده آنلاین آنلاین تاسو دا رقم کار کولی شئ